أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زمادر قابل احترام عزت مندو مشرانو او کشرانو طول تا جمع السلام علیکم عزت مندو طول نا مخ کی غزم حضرت کون تاسو به انتظار کړی زمون زے پزے پروگرامونو پاره کې ټول پروگرامونو زمونږه ګډ وډ شي لکه چرته چې لاړ شو بیا زمونږه خو خني عزت مندو څنګه چې تاسو پته ده د بلدیاتی الیکشن اعلان شوی دی او هر پارټی خپل امیدواران را مخې کړي دي همدغسې زمونږ او ستاسو په شریکه چې کومه پارټي د عوامي نیشنل پارټي نو هغې په ویلج کونسلو کې هم خپل امیدواران را مخې کړي دي او په تحصیل کې ستاسو دا ورکر رور د تحصیل ټیکټ ماته میلو دی. عزتمندو مونږ د باچا خان بابا او د ودی خان بابا پیروکار یو. مونږ چې خبرې کوو د خپل پارټۍ د کارکردګۍ به کوو او د خپل مستقبل چې مونږ سره کوم پلان دی هغه پلان باندې به خبرې کوو، نه مونږ د نورو پارټو د مشرانو بیزتۍ کوو، نه چا پسې سپکې خبرې کوو، نه د چا بیزتي کوو، نه د چا دلازاري کوو. خبرې چې کوو سیاسي خبرې به کوو. عزتمندو زمونږ د پښتنو نه همیشه اوټ غوښتلی شوی دی د تبدیلې په نوم، د مذهب په نوم، د روټي کپڑا مکان په نوم او مختلف نارو باندې مونږ نه اوټ اخیستې شوی دی او مونږ نه اوټ ورکړی دی، خو مذهبي پارټۍ کو رانه اوټ اخیستی دی. نو پښتنو په دې اوټ ورکړی چې زمونږ په دې ملک کې به شریعت نافذ شي، سودی نظام به ختم شي، احساس او دیت به شروع شي، دا چې کوم عدالتونه دي دا به ختم شي، په دې ملک کې به امن او امان راشي. خو زما په خیال جاری د ایم ایم ای چې کوم حکومت و او ډېر د اکثریت حکومت او په وفاق کې هم د مشرف دور و، نو د وفاق نه ورته ډېر لوی سپورټ حاصل و. خو په هغه وخت کې هغوی داسې هیڅ قسمه څه اصلاحات په دې آئین کې په قانون کې ونه کړل چې کومې لارې شریعت او اسلامي حکومت ته واردې. بیا عزتمند او زمونږ ډېر قابل احترام مشر مولانا صاحب چې ډېر د عزت او دغه قابل انسان دی، د هغه 25 سال نه په وفاق کې هغه د کشمیر کمیټې چیرمین و، ورسره به دوه ایم این ایګان صاحبان چې کوم وه به ورسره وفاقي وزیران و. نو زه به تاسو نه یو تپوس کوم په جواب پکار دی تاسو راکړئ. او زمونږ په دې ضلعه کې زمونږ ډېر قابل احترام مشر ګوهر شاه صاحب هم دوه پیرې ایم این ای پاتې دی او هغه مونږ نه د کتاب او د مذهب په نوم باندې اوټ اخیستی دی. نو آیا ترقیاتی کارونه بدنروستو تپوسو کوم خو په دې تحصیل چار صدر کې یا ستاسو په دې یونین کونسل کې یا ستاسو په دې تحصیل کې چېرته یو جومات یې جوړ کړی دی، چېرته یو دارالعلوم یې جوړ کړی دی؟ نو چې جومات او دارالعلوم هم نه دی جوړ شوی، نو زما خیال نه دی کو ترانسفارمر یا سکول یا اسپتال یا کالج دی کې هم څه نه شوی. خو عزتمندو چې کله ستاسو خپل حکومت راغی په 2008 کې او د پښتنو غمخوار حکومت راغی چې هغه پښتانه د پښتنو غمخوار دي او پښتانه د خپل بدن ایسه ګڼي او د پښتون په نوم باندې سیاست کوي، نو په هغه حکومت چې کله تاسو ته بیا دي چې کله جوړ شو نو پیپل پارټۍ سره په اتحاد باندې حکومت و او په وفاق کې هم د پیپل پارټۍ حکومت و او زمونږ پکې تش 12 یا 13 مینېګان و چې یو پکې زمونږ مشر له الله جوړور کې اسفندیار خان هم پکې و. او په هغه 15 کال حکومت کې د پښتنو دونه بدقسمتي وه چې یو خوا د قدرت د اړخه ډېر لوی افت راغی د سیلاب په شکل کې، بل خوا د دهشتګردۍ دومره غټ لهر و چې زمونږ تقریبا کو هر کور نینو په هر کلي او په هر محله کې یو نه یو کلی او محله متاثره شوې وه. هغې یا شهید ورکړی و یا زخمی ورکړی و. او دغسې د عوامي نیشنل پارټۍ نیم سوه ورکران لیډران د لیډرانو بچی د ورکرانو بچی دوی خپل شهادتونه نوش کړي وو. او دغسې عزتمندو تاسو وګورئ په دغه وخت کې زمونږ پښتانه وروڼه چې کوم په پولیس ډیپارټمنټ کې وو، نو هغیم د زرګونو د سوونو په حساب خپل سرونه قربان کړي وو زمونږ د حفاظت په کاته کې. خو ملګرو دی کې یو خبره زمونږ چې اتحادي حکومت خو زمونږ مشرانو ته یو خبره نه وه ولاړه. په دغه اتحادي حکومت کې او د دغه لوی افتونو نه علاوه هم د پولیس ډیپارټمنټ تنخواګانې زیاتېدې، د استادانو ګریډ
برا کېدو تنخواګانې زیاتې دي د کلریکل سټاف ګریډ زیاتې دي تنخواګانې زیاتې دي او ورونو تاسو وګورئ په دغه وخت کې زمونږ د سن 1947 نه تر 2008 پورې په ټوله صوبه کې اووه یونیورسټیانې وې په دغه 15 کال حکومت کې چې زمونږ اتحاد حکومت و خپل حکومت هم نو او پکې دا دوه غټ افتونه مو په الحمدلله په دغه 15 کالو کې د اسفندیار خان په برکت اووه یونیورسټیانې زموږ صوبې ته راغلې چې یو یونیورسټي پکې ستاسو باچا خان یونیورسټي ستاسو په کور کې په چار ساده کې هم ده دغه چې ستاسو په دې تحصیل کې په نوخار روډ باندې تاجو بی بی ډیګري کالج زموږ د بچیانو دپاره ده دغه سې تاسو چار سدې کالج کې اپګریډیشن وګورئ دغه سې بیا په مرزو اخونډیری کې هم د تاجو بی بی د کالج دویم برانچ ډیګري کالج هلته جوړ شو د زنانو په درګیه کې ډیګري کالج جوړ شو دلته سپورټس کمپلیکس تاسو ته جوړ شو ستاسو بچو دپاره جوړ شو د ایشیا د ټولو نه لویه کچرۍ جوړې شوې او په رزړو کې زچا بچه اسپتال جوړ شو په درې اربو روپۍ باندې داسې په تنګي کې کالجونه جوړ شو داسې په مختلف ځایونو کې ډسپینسریانې جوړې شوې او یو ډېر لوی د ترقۍ جال زموږ په دې چار سده کې او زموږ په دې صوبه کې خور شو او د روډونو په مت کې تاسو وګورئ چې د چار سدې چوک نه تاسو چې ودرېږئ نو نوخار روډ مردان روډ تنګي روډ عزتمندو په ایم سی ګانو کې به خصوصي تاسو کتلي چې د سینیټیشن او د سیوریج په کار کې په هغه وخت کې 15-20 کروڑ روپۍ په هغې باندې ولګېدې خو بیا د بدقسمتۍ نه په سوشل میډیا باندې د فیسبوک په پاڼه باندې په الکترانیک میډیا باندې په پرنټ میډیا باندې د 15-16 کالو یو پروپیګنډا شروع وه چې زمونږ لیډرشپ غلط دي دا ټول غلط دي دا ټول غلط دي یو تبدیلۍ والا سړی را روان دی دې به تبدیلي راولي دې به دا کوي دې به دا کوي د بارمک نه مقرضې نه لري د ورلډ بینک نه مقرضه نه لري د ایم ایف نه مقرضه نه لري ملک به په خپلو خپو درئ وی آی پی کلچر به ختمي تاسو ته به یاد وي د هغه وزیر اعظم هاوس نه یو شپږته میخې وي هغې هم ته خرڅې کړی هغه مرسډیز یو لړکوزرې خو پرېدی چې هم خرڅې کړی نو زمونږ مشران سپینګیرې خو نه دوکه کېږي خو کشرانو یا د ښه مستقبل لپاره خوب ولیدو او دا د هر سړي حق دی او یا دوکه شو خوب یې ده ولیدو چې دا نور لیډران او نورې پارټۍ چې کمې وې نو دوی دې ملک نه سم نه دي کړی چې دې سړي زمونږ ووټ ورکړو هغه وې زه به دا چار سدې نه چې کوم دی فرانس جوړوم د پېښور نه به اټلي جوړوم او ټول پاکستان نقشه به بدلوم خو عزتمندو نقشه هم بدله نه شوه خیر نه کوو خو خرابې اړخ ته مونږ ډېر بوتلو تاسو وګورئ زمونږ د سردریا پول غورځېدلې شپږ نیم کال یو شو او د دې حکومت زما په خیال دا 15 کاله مخکنۍ ټېنۍ ور زمونږ په صوبه کې او درې نیم درې کاله دا چې هغه ټول ملکي حکومت دی نو یو د سردریا پول زموږ چار سدې ته مکمل نه شو دغسې عزتمندو د دې پولونو د ترقیاتي کارونو نه علاوه استاد محکمه یو داسې استاد یو داسې شخصیت دی چې دا معاشره جوړوي نو زمونږ تاسو استادانو وګورئ که چا په کور کې استاد وي یا دلته که څوک استاد وي چې هغه استادانو سره دې حکومت داسې حل وکړو چې داسې څوک یو خپل غلام سره هم نه کوي داسې څوک یو کافر سره هم نه کوي چې د استادانو سره کم دوی وال ټکول وکړل او کم دوی خپل 15 کاله سیاست په دیو چلو چې استاد غل دی استاد غل دی استاد معمار دی استاد قوم جوړوي 15 ډومبني کاله به تاسو ته یادو د دوی په دوی ټاک شو د دوی په میډیا د دوی چې څو نو استاد غل دی او د استاد ورتي غلطه شوې ده استاد دادی او د هغې بچي هم تباه بدباد کړل او هغوی کم ذهني کوفت ورکړو داسې پولیس محکمې ته وګورئ داسې هر ډیپارټمنټ ته وګورئ تاسو څنګه دې کې سرکاري خلکې داسې خلک شته په پولیس کې په د ډی ایم جی کې په مختلف مختصو پالله یقینو کې هغوی ګورئ پوسټنګ نه دي هغه په خپلو هډ کوارټرو کې پراته دي هغه د دوی د بیزتو د دوی د نااهلۍ د وجې هغوی پوسټنګ نه دي عزتمندو نو دا خو زمونږ د دې ملک حالات دغه اړخ ته لاړل چې اوړه کم ځای ته لاړل غوړي چینی روجې بجلی پیټرول ټول قیمتونه اسمان ته لاړل او زمونږ مشران چې کوم دي چې څوک د کورونو سربراهان دي دلته به شمول زما چې څونه کسان دي چې څوک د کور سربراه دی نو هغه خپله چوله چلولو دپاره د خپل بچو تعلیم دپاره هغه پریشانه دی هر سړی پریشانه دی چې خدایا غوړي راوړم خو چینی راوړم میلمه چې در باندې راشي سبق کوم د پاسه به د بچو سکولونه دي د چا بچې به په ډېر غټ سکول کې سبق وي د چا به په وړو هر سړی فیس ته پریشانه دی
بیا الله دې نکي الله دې نکي چې په موږ باندې بيماري راشي نو بيماري ځان بیا یو آفت دی چې کوم ګولې ډبې به په 200-250 کېدو هغه 500-600 ته رسېدو عزتمندو د دې آفت نه موږ نه په بوک هړتال کې هم ختمېږو نه د دنه موږ په جلسه خلاصېږو نه موږ د دنه په جلوس خلاصېږو نه دنه موږ په ډس ټوپه خلاصېږو د دنه چې موږ خلاصېږو نو په 19 تاریخ به انشاءالله په دې یو مهر خلاصېږو چې دا یو مهر به موږ عوامي نېشنل پارټي ته چې کوم زموږ مورنۍ پارټي ده چې کوم زموږ غمخوار دي دا به موږ لاټین ته مهر وو او بلدیاتی الیکشن د را روان جرنل الیکشن لومبنۍ پوړی ده بلدیاتی الیکشن کې نه ریټونه را کمیږي نه کالجونه جوړېږي نه یونیورسٹی جوړېږي غټ کارونه په بلدیاتی الیکشن کې د تحصیل ناظمینه دا غټ کارونه نشي کولی خو دا د جرنل الیکشن پوړی ده او زه یقین سره وایم او زه داسې یقین سره وایم چې څنګه پوهتون قوم زموږ مشران زموږ همزولي او زموږ کشران راپاسېدلي دي او هغوی کومه جذبه ده نو زه تاسو ته په اډوانس کې مبارکي درکوم چې انشاءالله بلدیاتی الیکشن کو هغه لاندې په ویلج کونسلو کې دي او تحصیلونه دي دا په اډوانس کې مبارکي درکوم چې تاسو ګټلي دي زمونږ نو چې دا بلدیاتی الیکشن کا خیر تاسو وګټئ نو انشاءالله دا مې امید دی چې که خیری جرنل الیکشن به موږ ګټو عوامی نیشنل پارٹی به ګټي ستاسو پارٹی به ګټي انشاءالله حیدر خان به وزیر اعلی او بیا چې 400 ته په دوره راځي نو زمونږ د دې محترم چې کوم وزیر اعلی سر دی د ده شانتی به خبرې عزتمندو مشرانو چې څنګه تاسو ته پته ده چې دا حکومت انشاءالله زمونږ د عوامي نیشنل پارټۍ چې کوم ستاسو زمونږ ټول د پښتنو حکومت به وي چې هغه راشي او حیدر خان وزیر اعلی کا خیری نو چې 400 ته په دوره راځي نو دا به نه وایي چې فنډ ما سره نشته او هغه به په پردي سپورټس کمپلیکس کې د کارپیټ افتتاح نه کوي او هغه به په پردي ګیسونو باندې افتتاح نه کوي هغه به انشاءالله خپل غټې پروجیکټ راوړي خپلو کارونو به افتتاح کړي انشاءالله او که خیر دي 400 رنگ به بدلېږي که خیر دي زمونږ د بچو د مستقبل لپاره د دې خاورې د امن لپاره او زمونږ د بچو د نوي خشته سباوون لپاره انشاءالله عوامي نیشنل پارټۍ حکومت راوستل ډېر زیات پښتنو له ضروري دي عزتمندو زه تاسو سره دا وعده کوم او دا د سره داسې وعده کوم او د وعدې نه مخکې درته دا وایم چې زه په هغه خلکو کې نه یم چې زه به نازمعلا شم او زه به اډې خرڅوم او زه به ټیکې خرڅوم یا به زه نوکری خرڅوم یا نور چې کومې لانجې کونجې دي زه ورکر یم د ورکر په قدر پوهېږم د پاټۍ په چلولو پوهېږم دا مې تاسو سره وعده ده چې انشاءالله چې کوم څلور یا 15 کاله ټینور ختمیږي نو را روان جرنل الیکشن کې به د عوامي نیشنل پارټۍ زمونږ د تحصیل 400 دریم پی ایګان او یو ایم این ای 400 کانډیډیټ دی دی به انشاءالله په کوڅو کې نه ګرځي ما به د کخیری پارټۍ او دا مرګرو له دوی نه ما دونه عزت ورکړي دوی له ما دونه ډاډ اوړه ورکړي او دوی له ما دونه خپلوالي ورکړي چې کخیری په هر کور باندې بس نه جنډي او د هر سړي په سر ان شاء الله الله دې مال ام جوند راکی والله دې تاسو ټول له جوند ورکی سره دې مشران او سپینګیرو یو وعده سره دا کوم چې تاسو پیسې با تاسو په بچو لګي تاسو پیسې د قوم پیسې به زما په بچو نه لګي ان شاء الله دا مې د سره وعده ده چې زما هر یو ورکر زما هر کشر زما هر مشر دومره ډاډ او دومره مینه مې ورکړي چې هغه د ټی ایم ای دفتر ته راځي نو په داسې توله راځي چې زه نازم اعلی یم زه خپل دفتر ته ځم او چې ور پولو کې نو ستاسو دا خادم به ناست وي ستاسو خدمت لپاره انشاءالله اخیرې تاسو به نازمان یې تاسو به چیرمینان یې او زه به ستاسو خادم یم عزتمندو یو وعده به تاسو مشرانو کشرانو نه اغشتل ضروري ګڼم تاسو ټول د پارټۍ ذمه وار خلک یې دا عوامي نیشنل پارټۍ داسې ورکران دي
چې هر څونه مصیبتونه پیرا شي هر څونه خفه شي نه د هغوی ایمان څوک اغېشتي شي نه د هغوی ضمیر څوک اغېشتي شي او نه هغوی د پاټۍ نه بلې پاټۍ ته څوک وتلی شي خو دا یو وعده به راسره کوې چې څونه تاسو ستړی وکړه څونه تاسو هلې ځلې وکړې نو د 19 تاریخ پورې به دا هلې ځلې زیاتو دا ستړی به زیاتو او انشاءالله جرګې به کوو کوسه په کوسه به ګرځو رشته دار به رضا کوو په تنظیمونو کې دنده خفګان یې به رضا کوو او په 19 تاریخ پورې به انشاءالله ستاسو امتحان دی او د 19 تاریخ نه بعد به انشاءالله ستاسو د ډېرور امتحاني بیا تاسو په قلار کښېنئ بیا زه پیش وږم کار